زما چې دلته ځیګر مسله وه ځیګر را لولې او تور زیړ زړې زما جوړ شوی لیور کینسر دی ته په انګلیش کې او چې په پیله ورځ ما رالم خدای پاک راله هغه ډېر زیات هغه دم راله ډېر زیات شفا وو زه ګرځېدی نه شوم زما نور هم ډېر زیات تکلیفونه وو الله پاک ماله ډېره شفا راکړې ده خدای پاک هغه پیله دم سره شفا راکړه ما ته پته ولګېده چې دې کې ډېره زیاته شفا ده بیا دویم دم لرالم درېیم لم رالم څلورم لم لرالم माशाल्लाह मुबारक शे जी। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ساسر ساس حمدر جہانگیر خان قدرمنو سنگ چتا اس پتہ دا چې اللہ جل شانہ دا حضرت صاحب دا برکت یو خیر روان کړ دو الحمدللہ داس داس بیماران چې اغه لا علاج بیماران دی او اغه د اسپیټال نه ریجیکټ شوی دی وی د دې علاج نه کیږي الحمدللہ دا اللہ په فضل سره دا اللہ په حکم سره دا حضرت سے پدم دعا سره اللہ پاک اغه ته شفا ورکړی دا د ټیم کې را سره یو دورونه ولار دی د دیم سم مسلې دا سی وی چې دلته کې دم لراغلی دی او الحمدللہ اللہ پاک دې ته شفا ورکړی دا تپوس پر دینه کو چې د دې بيماري سوا سو پیر دم لراغلی د کم زین راغلی دی پس هم دم دې ته شفا ملو شوی دا زمو سره اوسه السلام علیکم کم زین راغلی روح سم مسله و زمو دې ته سره راغلی زمو نه استل به ورته دنا پیر از چې تاسو اپ له وی التنه من دم سره الحمدلله والصلاه دلم دم سره ماشاءاللہ غفر کی جی کمنا نو مسئلہ دے ختم شوی دا ماشاءاللہ مبارک شی جی ماشاءاللہ ا دل تے چرا لے دم در لوکو ساختو نے در کر چا خود نہ پیسو ڈیمانڈ نہ دیکھ کڑی زمو دی کتوں نہ نشتا دا خبر نہ صبح سلام دیر خلق دا خبر کی وے یار زان لے کار کتلے دخل کو نہ پیسی اصلی آیا دا کی گی یعنی سوچ تی کی گی چاندہ کی لا سچ شلا چے کنا چے زگل نور چھ سوک ڈیمانڈ نہ کیا نہ نہ دا خبر نہ حضرت صاحب دا پارا بس دعا کرے بس اللہ پاک دی عمر ول کے اللہ دی جن دل کی اللہ دے ظالم دے ظلم نو ظلم نو سوت دے رمن نہ رو رتا سو کم جندرا نو اسلام آباد خاص مسئلہ و دی کتو تو لگو زما جی دل تے جگر مسئلہ و جگر ر لوالے تور زیر زڑے زما جی دل شی دی ور کینسر دی تو پہ انگلش کی او چ پپے لو رن مے رالم خدے پا کر لا اغم دے زیات اغم زما لڑی زیات شفا دا غینا پس دے سرور کم جے زلا رن زما دا سوٹی کی چھ کم دی اغم خدے پا کر لا وچ پلے او دا غینا پس کوم دی لکه ما کی نورم ډیر زګر زی دی نه شو ما نورم ډیر زیات تکلیف نو ولا پاک ولا ډیر شفا را کړی دا زه چې دم سره او دلته کې د نوم سره چې کوم دی دا وګوي کړه نوم نه لاندې وي نه دا دی سایت ته خدي سایت ته وي او بل دا چې ډاکټر سه علاج هم کړی دی او ډاکټر علاج هم شوی هغه څه بیا هغه دوه ډاکټرانو هم له شروع جواب را دریم ڈاکٹر رہتا غاڑے کی اگر ساگے رہتا دا وی چھ میں وہ کہ رسک کا بس پن کر رسک کھلے یار صحیح یا تا تو نہیں سر دران وہ ہو رہتے ہیں چہ کاری سے لرا بس کاری سے لرا نہ بس خدا پاک کا پہلے دم سر شفا رہا کہ ماتا پتہ ولے گی چہ دیکھ لے رضیا کا شفا دا یا دویم دم لرا لم دریم لم رالم لم سلورم لم لانا تو چھ سم رزم متواتر رزم اللہ پاک مالا دیر شفا ماشاءاللہ مبارک شے جی دل تکی در نچا خود پیسو ڈیمانڈ نہ نہ اس کس مالا نمی ورکڑی دی او نمی نرا نچا ڈیمانڈ کرے دی اس کس میں لڑا خبری نشتا دی کدا چا اس کی گی او کنی کی گی کدا سو غامر دی او کدا غریب دی راشی دی چا سکی سم مسئلہ اللہ تو اللہ بھائی دخل و قدرتی مسئلہ دا کاری سے دن سر مجھے دیر خلق پازر سے پس ڈرامی کی ویدے ایسا زان لے یوکار کتری دا دروغ دی خوشی بکواس کئی کہ سو کم دا ڈرامی کئی ذرا تا پدی خبر قسمو فرما چی زج از راغل مانا نن تاریخ اپو چی سمرا خلق ما لکر آغلی دلتا ما خو چا زب نہیں دیدی چی راغو یا پیسے راکا یا دو سوا یا پیسے راکا دا خبری نیشتا دے او چی چا تا تکلیفی نو آغا دا خبری نکی چا پا دا مڑی خیٹی والا خلق دا خبری کئی حضرت سے بیپارا بس دعا کئی اللہ پاک اٹھول مر دا جوندے سا دی پا ہمیں پا زبون دکائیم ہو دائیم اس او خدای پاک دې دی نورم ډېر عمر ورکړي دا شان د غریب خلکو د مالدار خلکو خدمت کې د غریب خلکو نه وسلم دا غي قرآن په سیمه کې مره وانه دا د قرآن نه دم د قرآن نه کوي
قران شفا اذا هو صح كل نوع زمان ومخله زمان ومخله زمان ومخله هذا شفا فسخت اغم القران الذي نور صدم دي اغم القران صلى باك دي له جو خير وركي خوشاله الله باك شفا خوشاله دير مننا جي.